کوي شو د سلایډر نه بعد دویم بخش کې د دې نه بعد دا اباوټاس یا هم دا اکس یا هم دا ټیکس تبدیل کو. ډیر ساده او سیمپل ښه دلته راځه ایډیټ پیج اوپن لینک اینڈ نیو ټب ورته وایو چې نوي صفحه کې مونږ ته خلاص شي. د لوټ ته به صبر کې کله چې لوټ تکمیل شي بیا به کار کوي. وګوره اوس هیڅ نه خی درته کنه کله چې دا لوډینګ تکمیل شي درته به ټول ارشې نه ریشي. لږ ورته صبر کې زمونږ انټرنیټ سلو ده. هلته مې شنه انټرنیټ هم خی زو دلته انټرنیټ سلو ده. نو ګورې تاسو صفحې کې تغیرات راغی او ډکه شو ښکاري درته. ګورې ښکاري درته مخکې اوس هم لوډینګ ته به صبر کوي. ښه چې لوډینګ شي ټول ویب سایټ درته هغه کوي. اول مونږ تاسو دلته چی لرو دا عکس څنګه تغیروی شو. دا عکس ښکاري افغان کرب دا دوکان عکس دی. دا عکس څنګه تغیر کو ښکاري دلته رازو. دلته په چوش باندې کلیک کوو په سنگل امیج باندې دلته به ایډیټ ورته وې. ګوره دې ځنه به دا عکس دې ریموو کې ښه بل عکس اپلوډ کې. دلته به کلیک کې اپلوډ فایل سلیکټ فایل هر چیرته چې دې عکس یا به ورته انتخاب کې. صحیح ده او ډایرکټ به درته وګوره دا لاندې درته ترخی چې کله د انتخاب کوزه ډیسکټاپ کې کوم پټاکس نه لرم. ډیسکټاپ فکر وکړه دغه عکس ته. صحیح ده ګوره اوپن شو. ګوره دلته سیټ امی درته ښکاري دا سکایپ لاندې دی تیر سره. ګوره دا په دې به کلیک کې هر عکس ټول ویب سایټ کې همدا طریقه ده. ښه هلته سیټ ویډیو کې هم ریکارډ شو. عکس به راواخلې فکر وکړه دا عکس دی دلته سیټ امیج ښکاري درته. په دې به کلیک کې ډایرکټ به هلته ریشي. ګوره عکس راغی دلته کنه بیا به د هغې نه بعد چیه کې سیف به ورته وې. چیه سیف؟ سیف نه بعد به بیا چیه ورته وې؟ اپډیټ ښکاري درته اپډیټ. او دلته ښکاري ته د سکایپ نه بره وګوره اپډیټ. په دې اپډیټ به وې ډایرکټ به په ویب سایټ کې چیه شي تغیرات به ریشي. دا اوس څنګه دا قطعه عکس تغیر کړو. دا ټیکس څنګه دا د اپوټاس څنګه تغیروی شو. دا هم په همدې ترتیب باندې دا به کلوز کې دلته بره شي. دا به ایډیټ ورته وایي. ایډیټ کې تغیرات کوم کوډینګ شي نه لري. اټ سیمپل ته کولای شي چې ورټ کې ولي کې دلته کاپی پیسټ کې. صحیح ده کولای شي هم دلته ولي کې هر څه چې ته غواړې فکر دی ګوري زیلی کوم هر څه ته لیکلای شي. تغیرات چې دراوړو چې به ورته وایي سیف سیم نه بعد چې یو کې اپډیټ وایي کې دا نه سیف کوم چې هغه نشي. صحیح ده بیا د هغې نه بعد کوم بل بخش لرو په نوم د سرویسز ښکاري درته نه که دا ته تغیره. دا هم سیمپل ساده هم داسې سکریپ بای سکریپ به راځي. د دې نه بعد دویم دا دی کولی شي دا عنوان چې تاسو وینئ دلته په نوم د څه شی دی سرویسز اور سرویسز افغان کرافت سرویسز. دا که تاسو تغیروئ د دې ځینه ته کولی شي دا هم ایډیټ کړي. ښکاري درته سرویسز دلته کولای شي اور سرویسز هر شی چې لیکي کولای شي. وبې لیکي سیف به کې سیف نه بعد به اپډیټ کی ښه. دا څنګه کولای شو د سلور سرو فری ان هوم دی ټرین او هوم میډ اورډر او راګ واش اینڈ ریپیرینګ. دا هر یو ته څنګه تغیروي شي دلته هر یو دی ګوره د اول بخش د سلور وړ په یو ترتیب باندې ایډیټ کوي شي. په ایډیټ مې په دې کلیک کولای غوړ ته صبر وکړي چې د تشو شي ګوره دا ټیکس ډایرکټ به درته ولیکي. صحیح ده
او دلته د رنگونه دي چې دلته د رنگ باندې درته خیدا خو ته یو د خبر کې مشکل نه ده صرف ته ټیکست تغیر ټیکست به دې زنه چې کی تغیر کی ښکاری درته آفرین په همدې ترتیب د سلور وړه ته د سې کول شي د سرویسز خپل چې کی ایډیټ کی بل بخش دینه بعد بل بخش لرو په نوم د چې ده دا عکسونه څنګه کلکشن یا افغان کرافت آل کارپټس دا عکسونه څنګه کولای شو دا تغییر راوړو ښکاري ورته دلته راځو دا هم په ادامه باندې دی په نوم د افغان کرافت آل صحیح ده دلته په دې به ایډیټ باندې به کلیک کړي دی هغه ټیکس چې تا ته ګوري په نوم د افغان کرافت آل کارپټ دلته چې ته ویبسایټ کې ښکاري ګوري ورته دامته تغیروی شي دې ځنه علاوه لاندې ته کولی شي عکسونه ټول تغیر کړي درته په نوم دی پورټو ډایمنډ ښه اوس دا اول قطع عکس هر عکس چې غواړي دا اول دی دا قطع عکس دی دویم دریم څلورم پنځم شپږم هر قطع عکس چې غواړي دلته به صرف پرې کلیک کړي اپلوډ امیج دلته ګوره فکر وکړه دا عکس راوړي پې سیټ امیج به کې که نوی د خلاصو بیا به اپلوډ فایل نه هر ځای کې چې را به وړي صحیح ده دا ګوره عکس تبدیل شو دویم دریم څلورم پنځم ګوره ټول همدلته شته د تخکاري ورته دا ټول عکسونه ته دې ځنه چې کولی شي تغیروی شي د هر ځای چې ته تغیر بیا به سیف کړي بیا به اپډیټ کړي ډایرکټ عکسونه به چې شي تغیر به شي دې نه علاوه څنګه کولی شي دا ټیکسټ ته تغیر کړي صحیح ده دلته راځو د ټیکس ته ایډیټ به ورته لکه مخکې څنګه موږ ټیکس ایډیټ کوو دا هم سیم ټو سیم هم ایډیټ کیږي صحیح ده علاوه د هغې نه دلته راځو دا ټیکس څنګه کولی شو تغیر ورکړو لکه مخکې چې دا ټیکسونه ټول ټیکسونه هر ځای کې چې دي یو رقم ایډیټ کوی شي ګوره دا لاین دی دا هیډنګ دی افغان کرافت دی هم هغه ټیکس دی دلته وګوره دا ټیکس رنګ هم تک سپین دی ښه متوجه یې درته سپین دی یا نه دی ښکاري دا رنگ سپین دی دلته صحیح نه ښکاري ښه دلته کلم چې ته ډیر باندې کلیک کړي کله چې کنټرول ای کې دا ټول عکس درته ښکاري کنټرول ای به کې رنگ به تغیر کړي بیا چې هر ځای کې تغیرات دی راوستو که نه د هغې نه بعد به بیرته ټول انتخاب کړي بیا به په کم رنگ باندې سپین رنگ باندې به تبدیل کړي سیف به کړي اپډیټ به کړي مستقیم کوم ځای کې به تغیرات راشي دلته به ستا د ټیکس کې تغیرات راشي صحیح ده دې نه علاوه لیټیسټ هغه لرو چې دا ته څنګه تغیر کړي دا ډیزاین نه دي لیټیسټ راګونه ته دي اچولی شي دا هم درته تشریح کړو ګورئ دلته مکمل دلته د هر قالینه چې تاسو دلته وینئ که نه دا یو دوه درې څلور پنځه که نه دا دلته ټولې دلته پرتې دي او دا درته یو بله ویډیو کې ونیسم چې